حضرت ابو قرصافہ رضی اللہ عنہ وڑو کی معشوم دے یا دا 9 کالو دے یا دا 11 کالو معشوم دے دا دوانو جانو سردار پا مدینہ منورہ کی پاتی کی گی پلار وفات شوے دے دا پلار نے یتیم دے دا ترور پا کفالت کی پاتی کی گی ترور و توی باش معشوم زمان خبر ہو رہا ابو قرصافہ زان پوئی کا سہر بچے لے اگڑ زنگل تا بوزے مہام با واپس رازے سخر بزے ماخام با واپس رازے دویم کار بستانی بھی خو یو خبر یاد ساتا ابو قرصافہ سہر بچے لے گڑ بوزے مہام برازے سہر بزے ماخام برازے خو یاد ساتا پنخلستان کے دا کجرو پا وطن کے مدینہ منورہ کے مسجد نبوی تا بدن نگوری نورزے دغلتا یو شخصیت تے حضور مبارک ورتخی داغ سلامے تا بنورزے اگا دربار تا بنورزے ابو قرصافہ دا ترور خبر مانے لے دا سار زنگل تزی ماخام گڑ بزے واپس راولی سہر زی ماخام رازی یو رز معشوم دیزان سر سوچ کئی چیرہ زدہ ترور دا کمشن منے کڑے ما زچ ورشم دا دربار خوینم چی دا غلط سے چل دے ابو قرصافہ سہر وقتی راغم گڑی بیزے میں زنگل کے پرے خو دے را روان شم دربار رسالت طرف تا چوے قتل مسجد نبوی پا دروازہ کے ولار دے او گوری دا کونین سردار تا حضور مبارک کلخی طرف تا گوری تور زلفان شرنگی گی کلگس طرف تا گوری واللیل زلفان زنگی گی کل سپین رخسار تا گوری کل عینین و نرگسین تا گوری محبوب علیہ السلام کل یو صحابی سرا بے مثل و بے مثال خبر کئی کل بل صحابی سرا خپل خبر کئی معشوم ابو قرصافہ راغلی یو ساعت لا یو دیدار تا یو وقت راغلی ابو قرصافہ وی زرا غلیم یو وقت تا خوزه چه سو پزان بانده پویدم وینور پریوتی و ماخام شوی و را بانده وی چه لارم گڑو بیزو پسی گڑو بیزی میں وچه ولاڑی دی سی خوڑی لینی دی پزنگل کے تندے پا مخاغشتی ابو قرصافہ وی کور تا لارم وی چه کور تا لارم او میں کتا ترور راتا غصہ شوا ابو قرصافہ چرتا تلیوی گڑو بیزی دی سرولی ولی ندی دا خود ٹولی وگرا وستے اس با پیدا سن لشو وی سختی بیزتا کم خدا سوک چپ اسبان دے عشق وی سوک پا گاڑی عشق وی سوک پا موبیل عشق وی سوک پا بنگلہ عشق وی سوک پا بلسا عشق وی دل خوب نورزی ابو قرصافہ وڑو کی معشوم دے کچھ دا مدینی منوری دا جانان دا امام الانبیاء دیدار اوکو دے دا حضور مبارک دربار رسالت کے پا محبوب علیہ السلام پاک مین شو دے وی مالا خوب چرتا رات لو چوز با بیا کل سار کی گی چے بیا دا سودا پسیو زمان ابو قرصافہ ٹول اشپا میں تیرا کا سہر شو وی سہر میں گڑی بیزے بیا بوتلے زنگل کے میں پرے خود دیو بیا راغم ماوی چے لگون دا دیدار خود دا شخصیتو کما وی چے راغم دا کونین و سردار مسجد نبوی کے تشریف فرما دے صحابہ ناستی محبوب علیہ السلام خپل روٹین و معمول مطابق خبر کئی کل یو سر خبر کئی کل بل صحابی تے ارشادات فرمائی تشریف فرما دی ابو قرصافہ راغل یو ساعت تا یو وقت تا یو ٹیم تا راغلیم وی چیو میں کتا ٹول ورز را باندے بیا تیرا دا چی بیا لارم گڑی بزی لا کمزوری شوی دی اگی دی تگی دی پیپا کی ختم شوی دی کورتا چی لڑم ترور راتا بیا دیر خبریو کے پدرے مورز بیا راغم دربار رسالت تا گڑی بزی میں زنگل کے پری خودے چیو میں کتا محبوب علیہ السلام دربار رسالت کے لگور نزیشم عرض میں کہہ دا اللہ محبوبہ دا کم دین اسلام تذکرے چی تکے فرمودات ران دکے ارشادات ران دکے احادیث بیانے دا خکل دین اسلام تزم داخلے گم دا محبوب علیہ السلام پلاس باندے ابو قرصافہ معشوم بیتو کو دین اسلام تا داخل شو چی داخل شو وی اے دا اللہ محبوبہ زما یو ورز دے یو مشکل دے راتا یما یو حاجت تے ساجت تے دے نندرے مورز دا زرازم دربار رسالت تا پفلانی زنگل کے زما گڑی بیزی دی اگا کمزور شوے ٹپ شوے لاغر شوے پیپا کے ختم شو او ارو رز ما خپل ترور بیزت کئی کنن لاړم بیزتی مخرم او وحلم خرم محبوب علیہ السلام دربار کے خپل مشکل وړاندې کئی د کونین سردار فرمائی ابو قرصافہ ادرے گا صحابے ور سرو لے گا ابو قرصافہ گڑی بزی د کونین سردار دربار رسالت تراوستے محبوب علیہ السلام ودعا فیہن بالبرکت محبوب علیہ السلام در رب دربار کے د ابو قرصافہ د دغه گڑی بزو د پارا د برکت دعا غوښتا ابو قرصافہ محبوب علیہ السلام دعا دا سے قبلی گی ابو حریرہ د خپل مور نتنگ شو راغو د کونین سردار دربار تا محبوب علیہ السلام توی زما د مور په حق کې خدوا غواړي چې رب ذوالجلال دین اسلام نصیب کی حضور مبارک خپل بے مثل و بے مثال اللہ سنہ پور تک
ابو کرصافه په منډه باندې کور ته روان دی. لاره کې صحابه आवाज ورکوي او ابو هريره چرته په منډه روانې. ابو هريره چاته आवाज نه ورکوي، چاته ګوري نه، سیده کور ته روان دی. چې کور ته رسېدو د ابو هريره مور دروازې ته شوه، وی ابو هريره کلمه راته وایي چې اسلام ته داخلېږم. ابو هريره بهر ته راووتو. صحابه ته تپوس کې ابو هريره ولې دونه په منډه روان وي؟ وی ما د الله د محبوب په دربار کې خپل مشکل وړاندې کو. وی د کونینو سردار بے مثل او بے مثال لاسونه پورته که. وی ما کته چې زه به خپل کور ته مخکې رسما، که د محبوب علیه السلام دعا به د رب ذوالجلال دربار ته مخکې رسیږي. ابو هريره وی زه چې کور ته رسېدم، وی د محبوب علیه السلام دعا رسېدل څه کې چې دربار ربوبیت کې قبوله شوې مو. د ابو کرصافه د ګډو بيزو د پاره محبوب علی السلام دعا غوښته. ابو کرصافه وی زمون هغه ګډي بيزي چې هغه شنډې وي، په پکې نو غلان زینوي، رب ذوالجلال هغه سربیم کې ټول ګډو بيزو کې پم پیدا شو. ابو کرصافه ډېر زیات خوشاله ما چې د ترور د تانو نه پیغورونو نه بیزت کولو نه بنن خلاص ما. وی چې کور ته لړم ګډي بيزي را سره دي، ټول سر بي شوي دي، ټول د پيونه هغه ډکې شوي دي. وی چې ورغم ترور راته وی چې ابو کرصافه نن ولې خوشاله، ولې پتندې باندې د رڼا د نورانیت څه چل شوی دی؟ او دا ګډي بيزي د څنګه دو نظر سربې کې پرون خدا ډېرې وچوي، سهار خدا ډېرې کمزورې وي، هغه شنډې پکې څنګه شوې؟ دې کې دا پیدا کم ځای نه راغه. وی ما ورته ټوله کیسه بیان کا. فاخبرتها الخبر. وی دا اول نه ورځې نه والې تر آخره پورې ټول داستان او کیسه مې خپلې ترور ته بیان که. وی چې بیان مې که خواته مې مورم ناسته ده، زما دا ټوله تذکره د محبوب دا ټوله نقشه دا مې ترور ته بیان کا. مور مې مورې ده، ترور مې غوږ کېښودو، مور مې غوږ کېښودو. فاسلمت هي و امي. وی مور مې ایمان وروړو، ترور مې ایمان